اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نیټورک فانډامنټل موږ تاسو چپټر 4 ته ټرانسمیشن موډ ته راځو. په دې درس کې به موږ تاسو براډ بینډ ان بیس بینډ، سمپلیکس هاف ډوپلیکس ان فل ډوپلیکس، attenuation in data transmission rates in wiring standards لولو. transmission mode نن راځو ټاپک اول اخلو transmission mode ته. The term transmission mode define the direction of the flow of information between two communication devices. It tells the direction of signal flow between the two devices. Transmission mode څه ته وایي؟ د دوه ډیوایسونو ترمنځ د ډایرکشن د ډیټا ته د ډیټا ترانسمیشن ته په خپل شوی ترانسمیشن موډ وي، یعنی ډیټا زموږ د کوم سایډ نه کوم طرف ته روانه ده. دا په خپل شی په درې طریقو باندې درې قسمه موډونه موږ لرو، چې یو ته وایي سمپلیکس موډ، بل ته وایي هاف ډوپلیکس موډ او بل ته وایي فل ډوپلیکس موډ. راځو لومړی سمپلیکس موډ ته. کمیونیکیشن ټیک پلیس اونلی ان ون ډایرکشن. په دې کې چې کمیونیکیشن صرف ون سایډډ وي، یو سایډ نه ډیټا ترانسمیټ کیږي. اونلی سینډر جست سینډ ډیټا ان ریسیور جست ریسیو د ډیټا، یعنی سینډر فقط ډیټا څنګه کوي لیږي، بیرته سینډر د هغې خوا نه څه شی ریسپانس نه اخلي. دې ته چې وایي سمپلیکس ډوپلیکس، یعنی سمپلیکس موډ. سمپلیکس موډ کې چې دی فقط یو طرفه ډیټا څنګه کیږي، ترانسفر کیږي. ښه مثال زموږ استاد سره په دې ریل لایف کې ریډیو ترانسمیشن او ټلویزیون ده. دا چې دی زموږ سره ون وے ترانسمیشن کوي. ریډیو ټي وي ترانسمیشن، لاوډ سپیکر، ټلویزیون براډکاسټینګ ان ریموټ، دا زموږ سره چې دی ون ډایرکشن دی. اوس مثلا د ریموټ په واسطه باندې موږ تاسو ډیټا یو طرف نه بل طرف ته ترانسفر کوو، خو د هغې خوا نه بیرته کوم ریسپانس نه اخلو. همداسې د ماوس او د کیبورډ په واسطه باندې ډیټا ترانسفر کوو، خو د هغې خوا نه بیرته کوم ریسپانس نه اخلو. همداسې د ریډیو نه سیګنل ترانسمیټ کیږي، د ټي وي نه سیګنل ترانسمیټ کیږي، خو په بدل کې بیرته کوم ریسپانس نه اخلي. دا په خپله څه شی دی؟ ون وے ترانسمیشن دی، چې په خپله دې ته سمپلیکس موډ وایي. بل راځو هاف ډوپلیکس ته. each station can both transmit and receive but not at the same time. سټیشن او ریسیور، سینډر او ریسیور کولی شي چې دواړه ډیټا ترانسمیټ کړي، خو په یو ټایم کې دواړه نشي کولی. یعنی په یو ټایم کې فقط یو دانه ډیټا ترانسمیټ کولی شي. یو ډیوایس چې کله ډیټا سینډ کوي نو هغه بل ډیوایس ورته څنګه کوي، غوږ نیسي. یعنی مطلب دا ده چې هغه بل ورته منتظر وي تر څو دا ډیټا ټوله ریسیو شي، هغې نه بعد به هغه ورته جواب ورکوي. اینډ وایس ورسا، یعنی مطلب همدغسې وایس ورسا معنا یعنی هغه دویم ریسیور چې کله به وغواړي ډیټا سینډ کړي نو مجبور دی چې هغه یو ځل خپله ډیټا ترانسمیشن چې کله شروع کړي نو دغه اول چې سینډر و دا به بیا ورته غوږ نیسي، دا به بیا ریسیور کړي. یعنی دواړه په یو ټایم کې هم سینډر هم ریسیور نشي کېدلی. په یو ټایم کې یا به سینډر یا به ریسیور، خو دواړه به ډیټا یو بل ته ترانسمیټ کولی شي. ښه مثالونه چې دي وایرلیس سیسټم ده، واکی ټاکی ده. واکی ټاکی معنا مخابره، وایرلیس سیسټم خو پیژنې. مخابرې باندې چې مثلا کله یو نفر خبرې کوي نو هغه بل نفر ورته غوږ نیسي، کله چې هغه خبرې کوي بیا دی ورته غوږ نیسي. دا ښه مثال ده. په یو ټایم کې یو ډایرکشن باندې څنګه کېږي ډیټا ترانسمیټ کېږي. بل د فل ډوپلیکس، دې ته وایي ټو وے ترانسمیشن. دواړه سینډر او ریسیور دواړه په یو ټایم کې خبرې کولی شي، په یو ټایم کې ډیټا ترانسمیټ کولی شي. په فل ډوپلیکس کې سیسټم کې چې دا ډیټا چې دا په بای ډایرکشنل موډ باندې ترانسمیټ کیږي. معنا په یو ټایم کې موږ کولی شو هم خبرې وکړو، کمیونیکیشن وکړو، ډیټا ترانسمیټ کړو او هم یې ریسیو کړو. ښه مثال نن سبا زموږ استاد سره موبایل ټلیفون دی. نو موبایل ټلیفون په واسطه باندې موږ تاسو کولی شو چې په یو ټایم کې خبرې مو وکړو، ډیټا ترانسمیټ کوو، په عین ټایم کې بیرته کولی شو وامرو. دا زموږ استاد د ترانسمیشن موډ و. راځو نن موږ پروتوکول ته. پروتوکول باندې موږ مخکې خبرې یو ځل کړې وي چې هغه رولز او پروسیجر چې په کوم باندې کمیونیکیشن کیږي دغه ته په خپل پروتوکول وي. یعنی کوم رولز او ریګولیشن چې د کمیونیکیشن لپاره استعمالیږي دغه ته په خپل څه شوی پروتوکول وي. بس همدغومره. پروتوکول چې دا سیټ اپ رولز that define how computer and components interact. پروتوکول چې دی دا د قانونونو یو مجموعه ده، یو سیټ دی چې په هغې باندې دغه تعریف کیږي چې د کمپیوټرونه یا د کمپوننټس سره کوم یو د بل سره انټراکشن خبرې اترې وکړي. بس دا زموږ همدې کې همدومره بس ده. کمیونیکیشن سټینډرډز پرووایډرز، موږ تاسو مخکې ویلي وو چې یعنې مطلب موږ یو څه کله چې کوم یو انټرنیشنل آی سی یا مثلا
هر شي چې ریلیز کیږي دا د یو اورګنایزیشن لخوا نه دا څنګه ویریفاید کیږي. نو له الکترونکس لپاره موږ تاسو مخکې ویل چې آی ټریپل ای دا همداسې چې دا یو څه نور اورګنایزیشن دي چې دلته موږ تاسو وایو کنه انټرنیشنل اورګنایزیشن فار سټانډرډایزیشن چې د آیزو ورته کوم وایي. آیزو څه شي ده؟ ګلوبل ایکسچینج اف انفارمیشن ده. او بل چې د کمیونیکیشن او ریډیو دی له خاطر چې کوم دی اوس مثلا انټرنیشنل ټیلیکمیونیکیشن یونین چې کوم ده هغه آی ټي یو ډش ټي ده او ریډیو ان ټي یو فریکوئنسي او سټلایټس ان ټلیفوني سپیسیفیکیشن دی لپاره چې شي سټانډرډ وضع کوي. یعنی دغه آیزو چې کوم ده د ګلوبل ایکسچینج انفارمیشن لپاره سټانډرډ وضع کوي. آی ټي یو ډش ټي چې کوم ده د سټلایټ او د ریډیو فریکوئنسي د ریډیو ټي او د فریکوئنسي لپاره قانون او سټانډرډ وضع کوي. همداسې د الکترونکس لپاره انسټیټیوټ اف الکتریکل اینڈ الکترونکس انجینیرز آی ټریپل ای دا قانون وضع کوي. to promote development and education in electronic engineer and computer science fields. Electronic Industries Association, a representative from forum all over the world electronic industries. دیک انشاءالله سم مشکل نه دا صرف هغه اورګنایزیشن موږ ته د لوګو سره څنګه کړی دي معرفي کړی دي. دا چې دا د ای آی ای دا د آی ټریپل ای دا د آیزو دا د امریکن نېشنل سټانډرډ انسټیټیوټ دا دغه لوګو دا د انټرنیشنل ټیلیکمیونیکیشن یونین دا. راځو موږ تاسو په ټي سی پی آی پی ټایپس اف ټي سی پی آی پی کمیونیکیشن باندې موږ تاسو مخکې یو ځل خبرې کړې خو دلته راځم لږ فقط د معمولی او ساده مثالو سره واضح کړم. موږ درې قسمه کمیونیکیشن لرو کنه مثلا یونیکاسټ دی ملټی کاسټ دی براډکاسټ دی. یونیکاسټ معنا 1 to 1 ملټی کاسټ معنا 1 to many او براډکاسټ معنا 1 to all. یعنی څه رقم یونیکاسټ دا معنا چې کله زه مثلا دوه نفر په خپل منځ کې سره کمیونیکیشن کې د خپل چوي یونیکاسټ 1 to 1 وي. لکه مطلب یو استاد چې کله په یو صنف کې فقط او فقط د یو شاګرد سره خبرې شروع کړي د یو محصل سره خبرې شروع کړي د 1 to 1 وي. خو که چېرته همدا استاد په صنف کې غږ وکړي هغه صنف کې چې په هغې کې ډېر هلکان او ډېرې جنکیانې ناستې وي نو داسې یو غږ وکړي چې ای هلکانو دلته معنا دا ده چې بسته یو ګروپ د هلکانو ته راجع ده دغه خبره او بسته یو ګروپ د هلکان باید دې ته جواب ورکړي چې دې ته بیا ملټي کاسټ وي. یعنې په صنف کې خو جنکیانې ناستې وي هلکان هم ناستو خو دلته چې دی استاد صرف غږ چاته وکړه هلکانو ته وکړه دا چې دی د ملټي دې لپاره چې دې ته چې وایي ملټي کاسټینګ وي. براډکاسټینګ څه ته وایي؟ براډکاسټینګ دې ته وایي چې څومره کسان په دې صنف کې یا په دې ځای کې ناست او ټولو ته غږ وکړي چې ای محصلینو دې لپاره باید ښه دا براډکاسټ و د خپل کمیونیکیشن څنګه که براډکاسټ ټولو ته په یو وار باندې ورسوي یعنې ټولو ته یې غږ وکړه. یعنې که چېرته 1 to 1 کله موږ تاسې کمیونیکیشن کوو دې ته یونیکاسټ او که چېرته د یو ګروپ سره خبرې کوو ملټي کاسټ او که چېرته د ټولو سره خبرې کوو دې ته بیا براډکاسټ وایي. دا دلته په مثالونو کې تشریح کړی ده چې دا وګوره دا یو کمپیوټر دی فقط د ده سره خبرې کمیونیکیشن کوي. د یونیکاسټ لپاره دی د ملټي کاسټ لپاره سره کم ده. دغه کمپیوټر وګورئ دا کمپیوټر فقط په دغه ګروپ د کمپیوټر کې د سره او دغه سره کمیونیکیشن کوي باقي دغه دواړو سره کمیونیکیشن نه کوي. نو دا چې دا ملټي کاسټ شو. او براډکاسټ څه ته وایي؟ براډکاسټ معنا دغه یو کمپیوټر د ټولو سره په کمیونیکیشن کې دې ته باید څه وایي؟ براډکاسټ وایي. کیبل ټایپ ان اس ټي پي ان اي ټي پي دا موږ تاسو په دې باندې یو ځل مخکې خبرې کړې په مخکینی لیکچر کې تاسو کولی شئ دا کور کړئ. شیلډ ټویسټډ پیر کیبل اند ان شیلډ ټویسټډ پیر کیبل دی موږ سره دا چې په درې ټایپ کې راځي. یو ته سټریټ کیبل وایي بل ته وایي کراس کیبل وایي بل ته وایي رول ورک کیبل وایي. راځو دلته په شکلونو کې که موږ تاسو وګورو انشاءالله ښه به واضح شي. دا د سټریټ کیبل مشخصات دي چې دلته اوس مثلا څه لپاره اوس رقم څنګه استعمالیږي او په کومه طریقه باندې دلته لیکلي دي. خو راځو موږ تاسو دلته چې دا سټریټ کیبل څه وایي څه ته موږ تاسو ته پته ده چې د آر جی 40 دغه کیټ 6 کیبلونه چې کوم دي کیټ 5 دا د آر جی 45 کنیکټر په واسطه باندې کنیکټ کیږي او په دواړو سایډو باندې آر جی 45 کنیکټر ول کیږي. دا په خپل اته لاین لري چې یو ته وایي وایټ اورنج بل ته وایي اورنج بل ته وایي وایټ گرین بل ته وایي بلیو بل ته وایي وایټ بلیو بل ته وایي گرین بل ته وایي وایټ براون او بل ته وایي براون. دا د هماغه سټانډرډز چې موږ وویلې دا کوم سټانډرډایزیشن اورګنایزیشن چې ډیفاین شول د هغې په ترو باندې دا ډیفاین شوي دي چې سټریټ کیبل به په دې ډول چې اول به وایټ اورنجي بیا به اورنجي بیا به وایټ گرینی بیا ورپسې بلیوي بیا به وایټ بلیوي بیا ورپسې گرینی بیا به وایټ براونی او بیا ورپسې براونی. دا رولز دي دا همداسې تعریف شوي دي موږ تاسو به همداسې زده کوو.
دی ون سایډ ون نو حتما دویم سایډ هم د کیبل باید سره کمی سیم ټو سیم څنګه شوی کنفیګر شوی سیم ټو سیم کنیکټر وهلی دې ته موږ تاسو سټریټ کیبل وایو په سټریټ کیبل کې باید موږ تاسو په دې کیبلو کې باید کنیکشن کې باید موږ تاسو د یو شی په یاد ولرو چې د هر وایټ سره یو مکمل کلر چې دی اٹیچ دی یعنی دوه دانې کلرونه سیم ټو سیم څنګه دي یو د بل سره اٹیچ نه دي یعنی هدف دا دی یعنی معنا دا ده چې دا اورنج ده ورسره څنګه کې بلیو یا گرین یا براون نشي راتلی حتما به یو دانه د وایټ نه راځي ورته یعنی دغه وایټ اورنج ده بیا ورپسې ګوري اورنج ده بیا وایټ گرین ده دلته بیا ورپسې موږ نشو کولای چې وایټ بلیو واچو نو ډایرکټ ورپسې سره کوم بلیو راغلی یعنی یو سره به حتما وایټ بل به سره به وایټ نه وایټ به نه وایټ به بل سره به وایټ نه همداسې به وایټ وي وایټ به نه وي ورسره دا زموږ سره سټریټ کیبل شو کراس کیبل څه ته وایي کراس کیبل سیم ټو سیم سایډ ون چې کله موږ او تاسو جوړ کړو فقط سایډ ټو کې به د اورنج او د گرین ځای ریپلیس کو دا زموږ لپاره څه شو کراس کیبل شو د سټریټ کیبل موږ د دې لپاره استعمالو چې موږ ډیفرنٹ ډیوایسونه سره کنیکټ کو سټریټ کیبل یوز کوو او کراس کیبل څه لپاره استعمالو کراس چې کله موږ سیم ډیوایسونه سره کنیکټ کوو بیا کراس کیبل یوز کوو کراس کیبل موږ ویل چې سایډ ون به چې د سیم ټو سیم د سټریټ کیبل سره او سایډ بی به چې د کراس کیبل بیا څنګه د فقط د په وایرونو کې به د اورنج او د بلیو ځای به چینج شوی نور به سیم ټو سیم دا زموږ سره کراس کیبل شو رولور کیبل څه ته وایي رولور کیبل لکه سره کوم چې تاسو ته په شکل کې ښکاریږي اول برازي د اتم سر ون سایډ خو خپل سایډ باندې جوړ شي لکه څنګه چې په سټریټ کیبل کې جوړ شوی دغه دویم سایډ به څنګه بي سایډ به څنګه دا اول لاین براوړي اتم ته دویم براوړي وم ته دریم براوړي شپږم ته څلورم براوړي پنځم ته دلته په دې سایډ باندې دلته به پنځم راوړي بیا څلورم ته همداسې شپږم دریم ته وم دویم ته او اتم به اول تاین دته وایي رولور کیبل نو زموږ استاد تاسو نن ورسره درس ان شاء الله پر روان لیکچر کې به موږ تاسو نوې لیکچر اخلو کدي که سوال پیشنهاد یا کوم وړاندیز لري کولای شي کمنټ باکس کې ماته پرې ډیره زیاته مننه